سما پټاخی په ایمان پټاخی پی جن پټاخی ګور از منګه خسته جی نه تاوې انا میسم ته خبر اوره چې ز پټاخی ام ته بم یې بم تا سره بز په یو شرط واده کو پتا شر اوس خو ځکلی نه روانې منو کو کلی نه روانې ها دریب منټه سلور منټه پورې ته زما د سترګو ته بس ګوره زه یو سیکر ستا سترګو ته زه یو منټ نشم کتای دغه کې دومره کرن دی جوړ کې د دومره سچی محبت نه په ایمان کرن دی پکې قسم دی سترګو کې دې کرن دی خو سترګو ته زه کتای نشم ما ورې دې چې سو سترګو کې مطلب ګوري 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 هغه ریل والا لف کوي ته ما ته لګ یو بدري سترګو ته داسې ستا سترګو ته زیر زیر شم کنه خبره واره ستا سترګو کې وز سترګې واچم کنه ماره بس نه یم دا ته پری دې وای کنه پلیز کوملا پلیز تاسو ما خبرې ته ما اورې نه تم مجه سمجھتے نه او ما دې تا مې وې سره کړې ما ټول وخړه سواله مت خبره تولې دي نه اورم تا ته ناستم دې میګو کې نو چا ته ناستم ها شکیلا اها دیکھو نا ولا کا کته شم زه نشم کته خو زو ستر کې ته زه بیخي ستر ګوتا نشم کته خو زه نه یم خو زو نه لایف شیر کوي زړګه جنې سترګو ته زنه شم کاته الله زه حقیقت کې هر شي کوم کنه د نورو هغه په شان دی نه ما تم چپ کر کې بیر جو پلیز مې ته دیکھنا چاہتی ہو یو نو تو ګور چې دام را پښتو کوي او مې اس په دیکھی جاوې سه ایسه وای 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 والله حقیقت کې قسم دی چې څه یې وګاټو ځه غار کې یې تر باندې خبر اورا نو نه ملکم وایا زه حقیقت کې منګه خسته جنې ته پټاخې وې پټاخې سم پټاخې په ایمان ولې سوچ کې شوې بس مې زویم چې بس تا ته مې کتلې ولې زما لکه یو نه شوی چې لکه مې شوی چې ته ماته ګورې زه ته تمې نه ګورم ما خو ته څه غوسه نه نه کتلې مینه نه راته مو ګوره ګوره ماړې ما به مردار او شقانو کې وروارته پوه شو به به ګوره زه رښتینی بنیا شک شوم ګوره به مانه کار مار مزانه راکې اوس ډیر کارونه مې په سر راخستیا شقې دې بیمارۍ ته مې مور ورته ماړې که پرشته نه راسه واده کیا پرشته نه راسه محبت کینو حاضرې حقیقت کین دا غرونو سړی یم د غرونو لیوانه یم دا ګور ټوله ورځ په غرونو کې ناستیم خلک د انسانانو سره ناستی زه دلته د زناورو سره لوبې کوم دا ګور غرونو کې ناستی ها شکیلا ها ما غرونو خوختی ما کاو اختر شپې ورځې دې ګور اختر شپې ورځو کې څوک ماین شي ګوره به زړه کار پرې دی تا ته خدا هم نشته پته چې ستا زړه کوم ځای دی مرای کې زړه نه یې لکه دې وشه چنته دې په شرمونو وشرمولو نو ولې دلته خوځېږي که نه زړه خو چې چېرته خوځېږي هلته زړه دی نو اوس ما دلته خوځېږي که راغلی دلته خوځېږم دلته زړه دی نو اوسخانه دا اوس دا به بیا وایي چې دا څه وایي دا اوس د ګډې وډې نه وایي ډبل ټایپ که وایي څنګه ګډې وډې وایم خو زړه ته ویل چېرته دی دلته اوس دا زړه خوځېږي اوس هم خوځېږي لږ لږ خو اوس یې ما ته کار یې اوس زه رایخې یم چې کله اوده شم بیا ډېر خوځېږي ولې صحیح وې لایب شیر کې زړګا دا سکرین ماړه په دې شی باندې والله که زه اوس هم پوهېږم زه به هندو یم بس که په دې ډک ډک مک ډک دې زه پوهېږم صرف په دا سکرین پوهېږم دا راته میرات ښه سور ټکوي او دغه شی نه ده غچه شانتي ووایي بس په دقې پوهېږم نور والله که په یو شیم پوهېږم هسې خوند راکوي دا لایکونه چې بره خېږي پوه شو مال هسې مزه نیم زره کسان ناستې که نه دوه نیم زره کسان یو ډبل ټایپ داسونه شي ښه خبره کوم وای دا بوس کو څنګه
صحیح خبر خواه زړه دې سدي راته وایا مینا د غار په پیګره کې جاي کله مرې تر او کې جاي کله په خپې کې دې زړه کله په سر کې دې زړه غرو خاتو زړه باندې خو تا داسې ټوکا راخستی سانا جی سی کو مینا دې راته وایا سانا مینا ماته الو زم وزری رات راوڑا بسے ڈبل کیا لگا مسٹر خان مجھے پیار ہو گیا مسٹر خان ٹوٹ گئے مسٹر خان تمہارا رشتے میں کیا لگتا ہے